الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي، إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. رواه مسلم. د امام نووي رحمه الله د مختصر کتاب الاربعون النوويه دا څلرشتم نمبر حديث دی، چې په دې حديث کې ډېر ښکلي ښکلي مقاصد او ښکلي مضمونونه، ښکلي موضوعات بیان شوي دي. ابو ذر غفاري رضی الله عنه فرمایي چې نبی علیه الصلاه والسلام یو روایت نقل کړې مونږ ته چې نبی علیہ السلام د الله رب العالمین نه روایت کوي، دې ته حدیث قدسی وای. مسلم شریف کې دا حدیث دی. حدیث قدسی دې ته وای چې نبی علیہ السلام وای چې الله فرمایي، الله رب العالمین فرمایي: یا عبادی، ای زما بندگانو، انی حرمت الظلم علی نفسی، ما په ځان باندې هم دا حرام کړی دی چې زه ظلم وکم. ظلم عزیزانو دې ته ویل کېږي چې یو سړی یو شی راواخلي د خپل ځای نه او په بل ځای کې کېږدي په ناحقه سره. وضع الشیء فی غیر موضعه، زموږ استاسو په اصطلاح پردی حق اخستل، هغه خوړل، پردی وینه تویول، پردی عزت هغې ته لاس وراچول چې ستا دپاره یو شیز حلال نه وي او ته یې کې، دا ټول ظلم کې راځي. او رب العالمین داسې یو ذات دی چې هغه د عدل والا ذات دی. ان الله یأمر بالعدل، د انصاف والا ذات دی. الله رب العالمین د ظلم نه بالکل پاک دی. قرآن کې الله فرمایي: وما انا بظلام للعبید، زه د ذره برابرم په خپلو بندگانو ظلم نکوم. ظلم نکول خو لاسکه. وما الله يريد ظلما للعالمين، الله د ظلم اراده نکوي د مخلوقاتو ته چې په چا ظلم وکي. وما الله يريد ظلما للعباد، بندگانو ته الله د ظلم اراده نه لري چې بنده ته تکلیف ورسیږي په ناحق باندې. سورة فصلت کې فرمایي: وما ربك بظلام للعبيد، ان الله لا يظلم الناس شيئا، ان الله لا يظلم مثقال ذره، الله د ذره برابر هم په چا ظلم نه کوي، ځکه الله د عدل والا ذات دی. نو رب العالمین د ظلم نه پاک ذات دی. همدغه شان مونږ او تاسو هم الله تعالی مکلف کړي چې تاسو بم ظلم نه کوي. هم په دې حدیث کې نبی علیه الصلاة والسلام چې روایت د رب العالمین نه کوي، الله فرمایي: وجعلته بینکم محرما فلا تظالمو، دا ظلم مې ستاسو منځ کې هم حرام کړی دی، تاسو هم ظلمونه مه کوئ. ظلم د انسانانو چې دی دوه قسمه دی. یو عظیم ظلم دی په خپل نفس باندې، هغه دا دی چې بنده شرک وکړي د الله تعالی سره، دام ظلم دی. حق دی ادا نکو، ته پیدا شوی وې د دې دپاره چې ته بندګي د الله تعالی وکې، د الله حق دی راواخستو بل چاله دی ورکو، دې ته ظلم وي. قرآن کې د دې وجه نه شرک ته ویلی شوي: ان الشرک لظلم عظیم، شرک ډیر لوی ظلم دی. والکافرون هم الظالمون، دا کافران ډیر لوی ظالمان دي. یو ظلم دا دی. دویم ظلم چې بنده په بنده باندې ظلم کوي، زیاتې کوي، د هغې مال لوټ کوي، د هغې وینه تویوي، د هغې عزت هغه تار تار کوي،
دام ظلم دی او دام په انسانانو په بندگانو باندې حرام دی. بخاری او مسلم کې دا حدیث دی، نبی علیہ السلام په آخری حج کې دا خبره وکړه چې ان دماءکم واموالکم واعراضکم علیکم حرام کحرمت یومکم هذا فی شهرکم هذا فی بلدکم هذا. اے زما امتیانو، یو مسلمان به د بل مسلمان وینه نه تویوي، مال به نه لوټ کوي، عزت به نه تار تار کوي. دا د مسلمان بې عزتی، د مسلمان مال لوټ کول، د مسلمان وینه تویول داسې په تاسو حرام دي لکه څنګه چې د بیت الله شریفه بې عزتی کول په تاسو حرام دي. څنګه چې د دې عظیمې ورځې چې ورځ د عرفې ده، د دې بې عزتی په تاسو حرامه ده، د مکی بې عزتی په تاسو حرامه ده. بلکې مخکې روایتونه بیان شو د دین ام زیاته. ابن ماجه کې روایت دی، نبی علیه الصلاة والسلام یطوف حول الكعبة، کعبین طواف کو او ورته ویل چې ما اعظمك واعظم ریحك، سمرا لویا مرتبه لري ته، واطيب ریحك او سمرا خکلی خوشبو لري، سمرا پاک زی. هو الذي نفس محمد بيده لحرمة المؤمن، د مسلمان او د ایمان والا عزت چې کوم دی د الله په وړاندې، په الله مې د قسم وي د تا نه زیات دی. مکې ته بیت الله شریف ته ګوته ونیوله نبی علیه الصلاة والسلام. نو مسلمان به په مسلمان باندې ظلم نه کوي، او د ظلم ډیر بد عواقب دي، بد انجامونه یې دي، بد سزا یې ده. د ټولو نه اول مسند احمد کې روایت ده، ان الظلم ظلمات یوم القیامه، په ورځ د قیامت به په تیارو کې پروت یې. حدیث کې راغلی، ان الله لیملی للظالم حتی اذا اخذه، الله رب العالمین ظالم ته مهلت ورکوي خو چې راوی نیسي بیا یې نه پرېږدي. قرآن کې الله فرمایي سورة هود کې، وکذلک اخذ ربک اذا اخذ القرى وهي ظالمه ان اخذه علیم شدید. الله رب العالمین ظالمان چې رانیسي ډیر سخت بیا رانیسي، ان بطش ربک لشدید. یو روایت کې داسې راغلی دی، نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي، ما من ذنب اجدر ان يعجل الله لصاحبه العقوبة. یو دو گناهونه داسې دي چې الله رب العالمین په دې دنیا کې سړی له سزا ورکوي، مع ما يدخر له في الآخرة، په آخرت کې مور له سزاګانې او عذابونه جمع کوي خو دنیا کې هم سزا ورکوي. هغه کم کم دی، یو دا البغی و قطیعة الرحم، یو ظلم کول په چا، ظالم سړی الله تعالی نه معاف کوي، دنیا کې تم بدل اخلي او آخرت کې مور له جزاګانې او سزاګانې ورکوي. دویم قطیعة الرحم، خپل خپلوانو سره تعلق ختمول، په دې باندې الله تعالی دنیا کې سړی ته سزا ورکوي سره د آخرت د سزاګانو. د دې وجې نه بخاری کې یو حدیث دی، نبی علیه السلام فرمایي، من کانت عنده مظلمة لأخیه فلیتحلل منها، چا چې په چا ظلم کړی وي، چا ته کنځلی کړی وي، د چا حق خوړلی وي، د چا وینې توی کړی وي، په دې دنیا کې دې ځان د هغې نه آزاد کړي. ځکه په ورځ د قیامت باندې نه دینار شته او نه درهم شته دی، بیا به ستا نه حسنات او نیکیانې اخیستلی کیږي او دې مظلوم ته به ورکولی کیږي. نو ظلم کول عزیزانو دا د مسلمان صفت نه دی، دې نه به ځان ساتي. بیا الله رب العالمین فرمایي، یا عبادی، ای زما بندگانو، کلکم ضال الا من هدیته فاستهدونی اهدکم، تاسو ټول چې یی بې علمه یی، بې لارې یی، مګر هغه څوک چې زور ته هدایت وکم نو ما نه هدایت وغواړئ، هدایت طلب د الله تعالی نه وکئ. اهدکم، زه به تاسو ته سمه لاره وښیم. په دې جملو کې مطلب دا دی چې ټول مخلوقات چې دي د فایدو حاصلولو کې الله ته محتاج دي، په ضرر دفع کولو کې، لرې کولو کې الله ته محتاج دي. خاص کر هدایت چې دی، هدایت
ام د الله تعالی نه غواړه. رب العالمین هادی ذات دی، الله هدایت کوونکی ذات دی. او که الله درته هدایت ونه کو بل څوک درته هدایت نشي کولی. سوره کهف کې الله فرمایي من یهد الله فهو المهتد ومن یضلل فلن تجد له ولیا مرشدا. الله چې چاته هدایت وکړي دغه سړی په هدایت دی، او څوک چې الله تعالی ورته هدایت ونه کړي الله یې گمراه کړي، نو بیا هغه سړی سمه لار موندونکی پیدا کولی نشي. نو د رب العالمین نه طلب د هدایت. د دې وجه نه مسلمانانو په هر مونځ کې هم دعا ده د اهدنا الصراط المستقیم، ای الله مونږ ته سیده لاره وښایه. پیغمبرانو به هم دا دعاګانې کولې، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. که ته په مونږ رحم ونه کړې، مونږ ته بخښنه ونه کړې، څوک د رحم کولو والا بل ذات نشته، بخنه کوونکی ذات نشته سواستانه ای رب العالمین. ابراهیم علیه السلام هم د خپل دعوت په الفاظو کې هم دا ویله، الذی خلقنی فهو یهدین، چا چې پیدا کړم هغه به ماته هدایت کوي. موسی علیه السلام هم دا فرمایل، کلا ان معی ربی سیهدین، ما سره زما رب دی او ماته به سمه لاره ښایي. نو هدایت د الله رب العالمین نه وغوښتل، د هدایت دعاګانې غوښتل. عام هدایت چې الله ما په سمه لار روان کړي، خاص هدایت الله د دنیا او د آخرت خیرونه چې په دې قرآن کې دا ټول په ما باندې را کولاو کا. بیا رب العالمین فرمایي، یا عبادی کلکم جائع الا من اطعمته، تاسو ټول وږي یی مگر هغه څوک چې زه ورته خوراک ورکم. فاستطعموني اطعمكم، ما نه طعام غواړئ زه به تاسو له طعام درکم. یا عبادی تاسو ټول چې کلکم عار الا من کسوتو، ټول بربنډ یئ زمانه کپړې وغواړئ زه به تاسو ته کپړې درکم، لباس به درکم. دا دعاګانې د الله رب العالمین نه غوښتل پکار دی، د الله تعالی نه هر څه شی وغواړئ. حدیث کې راغلی دی چې لیسأل احدکم ربه حاجته کلها حتی شسع نعله اذا انقطع. د الله رب العالمین نه دا واړه واړه شیزونه هم غواړئ، دا سپلی چې دی اوشکیږي او دا پیون او دا تسمه چې دا دام د الله نه غواړه چې الله زما سپلی روغې کړي. بعضو سلفو په دعا کې دام ویله چې الله چې کوم وړه اغږو مونږه د هغې مالګه مونږ له راکړي. الله رب العالمین په دې خوشحالیږي، نو طعام هم د الله نه وغواړئ، لباس هم د الله رب العالمین نه وغواړئ. هر انسان چې پیدا کیږي بې علمه پیدا کیږي، که الله رب العالمین ورله توفیق ورکړي داسې یو څوک ورته برابر کړي چې هغه ورته لاره وښیي، دا د الله د طرفه یو نعمت دی. نور انسان چې پیدا شي هغه په سم نه پوهیږي، دې وجه نه دی حدیث کې دی چې کلکم ضال، تاسو ټول ناپویه یئ. قرآن کې الله رب العالمین فرمایي سورة النحل کې، والله اخرجکم من بطون امهاتکم لا تعلمون شیئا، کله چې تاسو د مور نه پیدا کیدلی په هغه ټیم کې تاسو په هیڅ څه شي نه پوهیدلی، خو رب العالمین به تاسو ته هدایت وکړي. بیا رب العالمین فرمایي، یا عبادی انکم تخطئون باللیل والنهار، ای زما بندگانو تاسو گناهونه کوئ د شپې او د ورځې، و انا اغفر الذنوب جميعا، زه ټول گناهونه بخم. فاستغفرونی، زمانه بخنه وغواړئ. اغفر لکم، زه به تاسو ته بخنه وکم. دا هم د الله رب العالمین یو خاص فضل. انسان چې دی د انسان طبیعت دا دی چې هغه گناه ته میلان کوونکی دی. ان النفس لاماره بالسوء، په یو روایت کې دام راغلی، کل بني آدم خطاء، د هر انسان نه گناه کیږي، خو رب العالمین واپس علاج هم ښودلی. وخیر الخطائین التوابون، بهترین گناهګار هغه انسان دی چې واپس د خپلې گناه نه واپس شي، رب العالمین ته رجوع وکړي. د دې وجې نه
سرداری دو کونین امام الانبیاء محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم آغب پورس کی سلزل استغفر اللہ کلمہ ویلا. روایت بخاری شریف کی دے چھ نبی علیہ السلام پرمائی انی لأستغفر اللہ و اتوب الیہ کل یوم مئت مرہ زسل زل توبو باسم رب العالمین تا توبو باسی رب العالمین تا توبی استلو مطلب صرف دانی چھ انسان دی گناہو نہ کری گوری پا توبہ بانی دی انسان گناہو نہ معاف کی گی خاص کر منگو تاسو چیو نن سبا دیر پا گناہو نہ کی مبتلا کل علاج دارے چھ انسان توبو باسی اللہ خپل پرمائی مانا بخن او وڑی زد تا بخن کوم اللہ وی زمان خوال راش زم معاف کوم دا توبه یو مطلب داده چه دا انسان دا زده مانه چه کم خبگان رازی انهو لیوغانو علا قلبی اصادو بی چه رازی دا ختمی گی پا توبه سر منز دهو کو دا دین رستو تا استغفر الله کلمه ویل استغفر الله استغفر الله دی مانا دا دا اللہ کمانا کم غلطی شوی اگه کمی زمان پا دی توبه پوره کی نبی علیہ السلام بزکا سلزل توبه ویستل پا ورز و شپا کی او رب اغفر لي رب اغفر لي دا کلمه به نبی علیہ السلام ډیر ویل استغفر الله و اتوب الیه. شیطان په دې معنی ډیر زیات خپه کیږي چې انسان کله دا ذکر کوي استغفر الله الله ما ته بخنه وکړي. نو توبه ویستل دا د مسلمان صفت دی. مسلمان به همیشه د پاره توبه وباسي، ندامت به کوي، پښیمانتیا به کوي په خپلو ګناهونو. بیا رب العالمین فرمایي یا عبادی انکم لن تبلغو ضری، تاسو گورا نشی رسیده سشیتا چه ما تزرر را ورسوی فتضرونی ولن تبلغو نفعی فتنفعونی او نما تفیدر رسولی شی. مانا رب العالمین سمت زاد دی. دویم مطلب علماء دام لیکلی چه تاسو که سمرم بندگینی کوی رسو به تفصیلم راشی ستاسو پا بندگی اللہ تفیده نرسیگی او که سمر گناهونه کوي الله ته ضرر نه رسیږي. ځانونو ته ضرر رسوي تاسو او ځانونو ته تاسو فایده رسوي. که نیک اعمال مو کړل ځان ته هم فایده ده، که بد اعمال مو کړل ځان ته هم ضرر دی. خو رب العالمین تاسو مکلف کړي یې چې تاسو صحیح مسلمانان صحیح مؤمنان جوړ شي. ستاسو دا خیال رانشي چې دا عبادت چې الله په مونږه لازم کړی دی نو نعوذ بالله الله رب العالمین دیتا ولی ضرورت لري نه. رب العالمین وی زما ورته هیڅ حاجت نشتا ستاسو د کامیابی د پاره. که نیک اعمال مو کړل ښه بدله، که بد اعمال مو کړل بده سزا به درته ملاوی. بیا رب العالمین فرمایي لو ان اولکم واخرکم وانسکم، ای زما بندگانو، که ستاسو ټول اولنی انسانان رستنی انسانان اولنی خلق رسونی خلق و انسکم و جنکم انسانان و پیریان تاسو طول راجم شیکانو على اتقا قلب رجل واحد، طول داسی شیلک دا یو سڑی دا پاک زڑ پشان. یو نیک عمل انسان چه سمر صفا زڑ لری دا اغی پشان طول انسانان شی. ما زاد ذالک فی ملک شیعا، دا زما پا بادشاہت کی حد سشیم نزیتوی، یعنی زما تاسو تضرورت نشتا. یا عبادی لو ان اولکم، بیا رب العالمین پرمائی ای زما بندگانو، کستاسو اولنی او رستنی راجمشی انسانان او پیریان، کانو على افجر قلب رجل واحد، طول داسی زرونشی لکا یو فاجر یو فاسق یو گناهگار انسان چه کم ناکار زڑیوی تور زڑیوی چه هر گناتا میلان کوی هر گناتا ورمند وحی. ما نقص ذالکا فی ملکی شیئا، دا زما په بادشاہت کې هیڅ څه شیم نه کموي. نو رب العالمین زمونږ او ستاسو بندګیانو ته ضرورت نه لري، مونږ او تاسو ضرورت لرو عزیزانو، چې رب العالمین د دې بندګۍ په وجه مونږ د جهنم نه بچ کی او د ګناهونو نه د ځان د بچاو په وجه مونږ د جهنم نه بچ کی مونږ جنت والا جوړ کی. دې حدیث کې یوه مسله بلم شامله شوه چې ټول زور او ډیر اهتمام هغه په زړه پکار دی. چې زړه دې صحیح شو صالح شو ټول بدن د دې تابع دی. نو ذکر رب العالمین فرمایي چې ټول داسې صفا شي لکه د مسلمان صفا زړه.
د الله په بادشاہت کې زیادت ناراضي او ټول داسې ګنده شي لکه د فاجر سړي زړه، نو د الله په بادشاہت کې نقصان ناراضي. دیو جن حدیث کې راضي نبی علیہ السلام فرمایي التقوى ها هنا، دا اصل کې تقوا چې دا غم دلته زړه ته اشاره کوله. نبی علیہ السلام دام وی چې ان فی الجسد مضغه، په دې بدن کې و ټوکړه ده، اذا صلحت صلح الجسد كله، چې دغه ټوکړه صحیح شو ټول بدن دې سره صحیح کیږي، او که دغه ټوکړه فاسد شو ټول بدن د دغه سره فاسدیږي. بیا رب العالمین فرمایي یا عبادی لو ان اولکم واخرکم، که اولنی کسان ستاسونه ورستونی ټول راجمه شي، پیریان او انسانان، قاموا فی سعید واحد، ادریږي په یو کلاو میدان کې، فسالونی، او زمانه اوغواړي، فاعطیت کل انسان مسالته، او هر انسان چې څه شی غواړي هغه ټول ورله ورکم، څوک کروڑونه غواړي، څوک اربونه غواړي، څوک بادشاهین غواړي، څوک چې څه غواړي چې د چا په زړه کې څه وي دا ټول ورله ورکم. ما نقص ذلك مما عندي، هغه نعمتونه او هغه خزانې چې زما سره دي هیڅ څه شی په هغې کې کموالی نه راځي، مګر څومره کموالی هسې د مثال په طور، الا کما ینقص المخیط اذا ادخل البحر، مگر دومره نقصان دام ناراضي لکه ستاسو د پوهې دپاره، لکه په بحر کې چې یوه ستن ورکته کې دا ستن به د ځان سره څومره اوبه راپورته کړي، دا بحر په دې کمیږي؟ جواب دا دی چې نه کمیږي. نو دغه شان عزیزانو، د الله رب العالمین دا رحم، د الله رب العالمین دا خزانې او نعمتونه دومره پراخه دي که الله رب العالمین نه دا انسانان هر څه غواړي د الله په در کې کمی نشته. دی پښتانه وای رب العالمین سره هر څه دی، الله سره نه ختمیدونکې خزانې دي. ما عندکم ینفد وما عند الله باق، قرآن کې راغلی الله سره چې کمی خزانې دي هغه نه ختمیږي، هغه باقی دي، او تاسو سره چې څه دي دا ختمیږي. د جنت په نعمتونو کې هم داسې راځي، وفاکهة کثیرة، ډېرې میوې دي په دې جنتونو کې، لا مقطوعة ولا ممنوعة، کټ کیږي به نه، پر لپسې به را روان وي، منع کیږي به نه چې بس نن دې خوراک وکړو سبا را نشي، نه. روایتو کې راغلي دي کلما نزعت، چې یوه میوه د بوټي نه راوشو کولی شي د هغه په ځای باندې به بله راشي. حدیث کې همداسې راغلي ورأیت الجنة فتناولت منها عنقودا ولو اخذته لأکلتم منه ما بقیت الدنيا، الله ما ته جنت وښوده، د جنت یوه غونچه د غونچو د انګورو نه یا د نورو میوو نه که ما راشو کولی وی او تاسو له مې درکړی وی، نو تر څو چې دا دنیا پاتې وي او په دې دنیا کې دا انسانان او حیوانات وي، یعنی د قیامت پورې او خلکو ته خوراک کولی، نو دا به کمه شوی نه وي. الله داسې خزانې لري، داسې نعمتونه لري. بعضو روایتو کې داسې راغلي چې هر انسان په دې میدان کې ودرېږي او د رب العالمین نه ما بین السماء والارض، د ځمکې او د اسمان ترمنځ چې څه دي دا ټول ته غواړي والله ولا ورکي، بیا هم د الله رب العالمین په بادشاهت کې هیڅ کموالی نه راځي، زموږ د رب سره دومره خزانې دي. د دې ټولو مطلب دا و عزیزانو چې انسان به خپله ټوله توجه رب العالمین ته ګرځوي، د رب العالمین نه غواړه، الله سره تعلق جوړ کا، الله رب العالمین ته خپل فریاد یوسا، وړوکې شیز غواړی که غټ شیز غواړی، انسانانو نه تمه مه ساته، انسان خو در باندې دروازه را بندی، د هغه چا در له ورځه چې دروازې یې کولاو دي، او د هغه چا در له چې د هغې په بادشاهت کې کموالی نه راځي، څومره غواړی د رب العالمین نه غواړه، الله رب العالمین یې درکوي کامل اعتماد سره، په پوره یقین سره د رب العالمین نه هر څه غواړه. بیا په آخر کې د دې حدیث الله رب العالمین فرمایي یا عبادی، ای زما بندگانو، انما هی اعمالکم، دا ستاسو عملونه دي، احصیها لکم، زه یې شمارم ستاسو دپاره، ساتم ستاسو دپاره، راګیروم ستاسو دپاره، ثم اوفیکم ایاها،
دا غي پوره پوره بدله تاسو ته درکوم. یعنی انسان چې سمرم اعمال کوي د دې بدله ورته ملاوي. هر عمل د انسان لیکل کی ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد. د خلینه چې یو لفظ راوزی دې سره فرشتي د غور لیکي. فمن يعمل مثقال ذره خيرا يرى. چا چې د خیر عمل کړی وي د ذره برابر وبیني په ورځ د قیامت. ومن يعمل مثقال ذره شرا يرى. چا چې د ذره برابر د شر او بد عمل کړی وي هغه به وویني. ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك احدا. سوره كهف کې الله فرمایي انسانانو چې څومره عملونه کړي دا ټول به ورته وښودلی شي ځکه الله رب العالمین د دوی عملونه محفوظ ساتي. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا. هر یو نفس چې د خیر عمل کړی هغه به ورته بالکل ښکاره په سکرین باندې ښکاري. وما عملت من سوء تود لو ان بينها وبينه امدا بعيدا. چا چې بد اعمال کړي دي هغه به دا ارمان کوي کاش چې زما او زما د دې بدو اعمالو ترمنځ ډېره فاصله وي. ثم اوفيكم اياها معنا هم دا ده چې په ورځ د قیامت به د انسانانو ته د دې بدلې ملاویږي. قرآن کې الله فرمایي انما توفون اجوركم يوم القيامه. ورځ د قیامت به تاسو ته د خپلو اعمالو بدلې ملاویږي. کافر دپاره، فاسق دپاره، ګنهګار دپاره بدې بدلې، نیک عمله انسان دپاره، مسلمان او مؤمن دپاره ښکلې بدلې. د دې وجه نه کله چې سړی په دې یو ټکي کې سوچ وکړي د دې حدیثه چې ما سره به حساب کی، هر عمل به واپس ما ته ښودلې کیږي، نو دې انسان په زړه کې به یره راځي او رب العالمین به در سره حساب کوي. ما من عبد الا وسيكلمه ربه وليس بينه وبينه ترجمان. هیڅ یو بنده په بندګانو کې داسې نشته مګر رب العالمین به آمنې سامنې د هغه نه تپوس کوي. د بنده او د الله تر منځه به ترجمان ته ضرورت هم نه وي. بنده دا نعمت مې درمانې کړی او تاسو کړی دي، که دې بد عمل کړی و هغه به هم تا سره به حساب کیږي. دې وجه نه عزیزانو په دې ژوند او په زندګۍ کې د نیکو اعمالو ذخیرې جوړول پکار دي. د بدو اعمالو نه ځانونه بچ ساتل هغه پکار دي. نو الله رب العالمین پوره بدلې ورکوي. نو رب العالمین فرمایي فمن وجد خیرا فلیحمد الله. چا چې خیر به مونته معنا چا ته چې توفیق ملاو شو د نیکو اعمالو د الله حمد دی ادا کړي. ومن وجد غير ذلك او څوک چې بد اعمال کوي د بدو اعمالو توفیق ورته ملاو شو فلا يلومن الا نفسه. خپل ځان دې ملامته کی ځکه ځان دې ملامته کوي چې دا ګناهونه په حقیقت کې انسان چې کوي خپل نفس د تابعدارۍ په وجه باندې. کومې سزاګانې چې انسان ته ملاویږي عذابونه د دې وجه نه چې دا انسان ګناهونه کوي. الله قرآن کې فرمایي ما اصابك من حسنه فمن الله وما اصابك من سيئة فمن نفسك. کمی سزاګانې که د دنیا سزاګانې دي که آخرت دا د انسان د ګناه په وجه باندې د انسان د خپله لاسه. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس. علي رضي الله عنه به فرمایل ولا يرجو عبد الا ربه. د الله نه ښه امید ساته خو ولا يخافن الا ذنبه. چې یریږي د خپلې ګناه نه ویریږه د ګناهونو نه یره پیدا کول. نو فمن وجد خیرا فلیحمد الله. څوک چې نیک اعمال کوي الله به ورله ښه زندګي ورکوي د الله حمد دی ادا کړي. د دې یو مطلب دا دی چې دنیا کې ښکلی ژوند به الله ورکړي. قرآن کې الله فرمایي من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاتا طیبه. ښکلی ژوند به ورله ورکم. او چې څوک بد عمل کوي ولنذيقنهم من العذاب الادنى دون العذاب الاکبر. دنیا کې سزا او په آخرت کې به سزاګانې. دویم مطلب د دې دا دی چې په ورځ د قیامت به دا د دې خپلو نیکو اعمالو بدله ویني نو الحمدلله به بیا وایي. قرآن کې راغلي ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الانهار. په ورځ د قیامت به د دوی د بلډنګونو نه لاندې نهرونه به بهیږي جنت ته به رب العالمین بوزي. او دا کلمه به وایي وقالوا الحمد لله الذي هدانا. خیر ولید الحمد لله ویله. او هر چې ګناهګار دی شیطان به ورته ووایي
چې فلا تلوموني ولوموا انفسكم، ما مه ملامتوئ ځانونه ملامته کوي، ما خو صرف تاسو ته دعوت درکړی و، څه په زور مې ګناه ته نه وای راکش کړي، بس زما هم صرف دعوت منلی و تاسو. نو مخکې د دې نه عزیزانو چې داسې ورځ راشي چې بیا ارمانونه کوو، خفګانونه کوو، خپل تیرو اعمالو پسې بیا کړیږو، په دې ژوند کې په دې حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې عمل وکړو، چې په دې حدیث کې حدیث قدسی دی، هغه د انسانانو د کامیابۍ او د نجات هغه اسباب هغه ذکر شوي دي، چې ظلم مه کوئ، دعاګانې د الله نه غواړئ، د هدایت سؤال کوئ، حتی طعام د رب العالمین نه غواړئ، کپړه د رب العالمین نه غواړئ، چې ګناهونه درنه کیدل فورا توبه وباسئ، او په خپلو عبادتونو کې دا نیت مه کوئ چې نعوذ بالله الله رب العالمین مونږ ته محتاج دی، مونږ ځکه بندگی کوو، نه، الله ته ستاسو د بندګیانو هیڅ پیدا نه رسیږي، او که ګناهګاران شئ الله ته ضرر نشته دی، زمونږ او ستاسو احتیاج دی چې مونږ د جهنم نه بچ شو، جنت والا جوړ شو، او هر څومره غوښتنې چې د رب العالمین نه کوئ، دعاګانې د الله په در کې څه نه کمیږي، کم اعمال چې مونږ کوو دا ټول محفوظ پاتې کیږي، دا نه ده چې بس تا وکړه او خبره ختمه شوه، لکه د هندوانو عقیده، نه، هر انسان سره به د دې حساب او کتاب کیږي. رب العالمین دې مونږ او تاسو په دې حدیث باندې او په ټولو احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې عمل کوونکي جوړ کی. آمین یا رب العالمین، وصلی الله وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.